آیا غواړئ چې د nested function په اړه معلومات ترلاسه کړئ او آیا غواړئ چې د nested function په ترو سره تاسو وکولی شئ چې لوی لوی پروژې ترسره کړئ او منیج یې بدې کړئ او داسې ارګنایز کوډ ولیکئ چې بیا وروسته یې هر ځل کارولی شئ او په هر ځای کې کارولی شئ نو دغه ویډیو مه سکیپ کوئ تر اخره پورې وګورئ تر څو په nested function باندې ښه پوه شئ ځکه ما تاسو ته هغه مثالونه راخیستي دي چې کوم په ریل ورلډ پروجیکټ کې ترسره کیږي او کله چې موږ تاسو ډیټا ساینس ته لاړ شو هلته به موږ تاسو ټول همدغه مثالونه کاروو نو کټ ویډیو تر اخره پورې وګورئ معنا ښه راځو موږ تاسو پرې پیل کوو nested function اول څه ته وایي ګورئ nested function چې دا یعنې یوه فنکشن د بلې فنکشن دننه وي لکه موږ تاسو nested if ویلی وو nested loop مې ویلی وو اوس nested functions دي دا ډېرو کورسونو کې تاسو ته نه وایي نو زه تاسو ته وایم د یوې فنکشن دننه چې بله فنکشن وي صحیح ده زه تاسو داسې وایم ګوره div کوم دا زه ورته وایم چې outer فنکشن ده صحیح ده او زه ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه like څه شی outer function صحیح ده فنکشن دا outer function ده دلته د دو فنکشن دننه یو بله فنکشن زه ښلم ورته وایم چې like inner function ده صحیح ده دا زه ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه څه شی inner function صحیح ده inner function او دا به دلته کالوي هم دلته به څه کوي کال کوي هم په دې ډول سره او دلته به outer به کال کوي outer خو ګورئ تاسو به یوه خبره زه تاسو ته کوم هېڅ وخت تاسو د فنکشن دغه لومړی کرکټر دا په لویو حروفو ونه لیکئ ځکه په لویو حروفو کلاسز لیکل کیږي کانسټرکټر لیکل کیږي تاسو به هیڅ وخت د فنکشن لومړی حرف چې کوم دی هغه په لویو حروفو نه لیکئ چې تاسو د او په غټو ولیکئ او آیم په غټو ولیکئ سمه ده نو دغه هم په ذهن کې درته ساتئ اوس راځو دا زه رن کوم دا زه رن کوم ماته یې outer function پرنټ کړ او inner function ګورئ زه نه غواړم تاسو ته صرف او صرف دغه سینټاکس درته وښایم لکه بعضې کورسو کې تاسو ته سینټاکس معرفي کوي زه غواړم په دغه سینټاکس کې ریل ورډ اګزامپلز تاسو ته وکاروم ګورئ موږ تاسو outer function لرو صحیح ده په outer function کې موږ سره صرف او صرف نور کوډ نشته صرف او صرف یو مسیج دی چې فرند فنکشن ده او په فرند فنکشن کې موږ ته یو څه ډسپلی کوي چې outer function بله دننه په دې کې په دغه outer function کې دننه یو بله فنکشن ده چې inner function ده په دې کې هم یوازې یو لاین کوډ دی او دغه موږ ته ډسپلی کوي ګورئ موږ ته اول ولې outer function ډسپلی کړ ځکه ډسپلی کړو چې پایتون لاین بای لاین اکزیکیوټ کیږي انټرپریټر اول راځي دغه ګوري نو outer function پرنټ شوله راځي بیا وایي وی دلته یو بله فنکشن شته راځي دو ته پرنټ تو پرې نه پرنټوي چې څه کال نه ده وي دا خو کال ده کال شوی هم ده نو راځي دا هم پرنټوي نو اول دا پرنټ شو بیا دا پرنټ شو دا لاین پرنټ شو موږ ته دا ډسپلی شو خو اوس راځو زه دې کې سم اګزامپل درکوم چې تاسو سم پرې پوه شئ ګورئ زه داسې مثال کوم ډیف کوم ګریډ په دې کې یو څه شی ښلمه یو پارامترز ورکوم چې نیم صحیح ده دا به کته موږ څخه نیم غواړي صحیح ده نو اوس دلته داسې ورته وایم چې دلته یو میسیج په نوم باندې یو فنکشن اخلم په میسیج کې زه ورته وایم چې ما ته ریټرن کوه څه شی ما ته ریټرن کوه دغه سټرینګ ما ته ریټرن کوه چې ویلکم څه شی ویلکم نیم دا اف سټرینګ سره به تاسو بلد وئ هر وخت به تاسو دا استعمال کړئ صحیح ده نو ما ته دغه فنکشن کار څه دی دې فنکشن کار دا دی چې کته ویلکم او دغه نیم ما ته پرنټ ګورئ د nested فنکشن یو ښه کار دا دی چې تاسو کولی شئ چې په inner فنکشن کې د outer فنکشن وریبلز او پارامترز هم اکسس کړئ لکه ما په دغه میسج فنکشن کې د بلې فنکشن یعنی د outer فنکشن پارامترز اکسس کړو دلته دا یې ښه ګڼه ده صحیح ده دلته زه اوس ورته وایم چې ما ته ریټرن کوه څه شی د میسج فنکشن میسج فنکشن ماته ریټرن کوه صحیح ده په دې ډول سره اوس څه کوم اوس دلته وایم چې ماته پرنټ کړه چې ماته پرنټ کړه هغه ګریډ چې کومه فنکشن ده خو ګریډ موږ نه نیم غواړي زه ورته وایم چې مطلب نیم یې زیار مال دی اوس ګوره ماته وایي چې ویلکم دا نیم راځي دغه نیم
دا راځي دلته صحیح ده دلته چې راشي دلته بل فنکشن اجرا کیږي دا فنکشن اجرا کیږي دا راوي چې مطلب د ویلکم مسیج میته پرنټ دا غیڅ خورس د نیم غواړي چې نیم آیا دلته شته کنه شته دلته وو د خود نیم راغلی نو بس نیم ویلکم زیار معلومه میته پرنټ شي مو ورته ویل چې دا مسیج به ماته ریټرن کوا نو کله چې وس رن کم ویلکم زیار مال دادی ویلکم زیار مال نو په دا ډول سره د nested functions کار کوي راځم په دې مثال باندې بس نه کوم راځم تاسو ته یو ریل ورلد اگزامپل خایم ریل ورلد اگزامپل لاس دی چې مو تاسو کله چې ډیټا ساينس او ماشین لرنینګ ته لاړ شئ هلته موږ ډیټا پروسیسینګ لرو صحیح ده په ډیټا پروسیسینګ کې موږ تاسو څنګه کولی شئ دلته زه تاسو غواړم کانسپټ جوړ کړم صحیح ده تاسو به ښه فکر او غور ورته کوئ ګورئ موږ تاسو زه یو فنکشن لرم صحیح ده په دې ورته وایم چې مطلب process underscore data دلته اوس نمبرز دي دغه فنکشن صرف او صرف د موږ څخه نمبر غواړي لکه څنګه نمبر غواړي مطلب داسې نمبر غواړي چې مطلب ډېره زیاته ډیټا وي ښه ډیره زیاته ډیټا وي دغه منیج کول غواړي دې موږ څه شی دې موږ مجموعه پیدا کوو څومره ډېره ډیټا ده د اوس په ماشین حساب چې جمع کوي څومره لږ کار غواړي دغه ټوله مجموعه موږ پیدا کوو دا کار به دا فنکشن وکړي بل داسې دغه ټول اوریج موږ پیدا کوو دا به څنګه کوو راځئ زه اوس په دې درته وایم ګورئ موږ پروسس ډیټا لرو په نمبرز کې صحیح د نمبرز موږ د په خاطر ورکړي چې زما څخه کله چې زه د پروسس ډیټا کال کوم پروسس ډیټا کال کوم دلته باندې موږ څخه څه شی وغواړي د نمبر وغواړي چې موږ نمبر ورکړو هغه باندې موږ ته څه لیکي پروسس کې اوس راځم دلته زه nested فنکشن ورته کاروم did calculate sum مطلب هغه موږ د مجموعه باید پیدا شي مجموعه موږ ورته وایو چې ریټرن وکړه sum فنکشن د بلټن فنکشن ده نو دغه یو بلټن فنکشن دی یو یوزر ډیفاین فنکشن دی دغه بلټن فنکشن هغه دی چې متمخ پاتان کې لیکل شوی موږ استعمالولای شو خو یوزر ډیفاین دا لکه موږ چې دغه ولیکل صحیح ده نو اوس څه لیکو اوس دته وایم چې ماته دغه نمبر چې کوم دی دا به جمع کوي ټول موږ ته جمع کوي څومره نمبر چې ته ولري دغه نمبر ګره دې په خاطر دا ما درته وایي چې دا نیکسټ فنکشن کاریږي چې تاسو کولی شئ دغه د اوټر فنکشن وریبلز دلته استعمال کړئ نو موږ ته څومره ګټه وکړله دلته دا نمبر زموږ دلته استعمال کړو په سم فنکشن کې او دا نمبر موږ ټول اډ کړل ټول جمع کړل صحیح ده ښه دا کار مو شو دوام راځو ډیف یو بل فنکشن ځخلم په دوی باندې بسنه نه کوم کیلکولیټ متدی ای وی جی مطلب معلوم کی صحیح ده ای وی جی یعنی اوریج صحیح ده نو اوریج معلوموي موږ د څه ورکوي چې ریټرن کا شي سم د دوه نمبر صحیح ده او دا تقسیم کا په لینت نمبر صحیح ده لینت نمبرز ګورئ سم فنکشن د چې مجموعه د موږ خای د نمبر جمع کوي ټول او مجموعه موږ ریټرن کوي صحیح ده او لینت چې دا نمبر خای چې مطلب څو دانې دي په د نمبرز اصلا څو دانې دي 15 دي 14 دي 17 دي څو دانې دي نو مطلب تاسو خو ریاضي سره بلد ویا چې مو تاسو مطلب دا نمبر لرو کنه دا چې دا اوریج پیدا کوي خو اوریج پیدا کوي دا په سال کې دوه ټول مجموعه مطلب دا ټول جمع کوي به تقسیم په درې کوي ځکه درې دانې دي تقسیم په درې نو دلته هم داسې کیسه ده لینت چې پیدا کوي دوه لینت چې پیدا کوي درې دی او سم چې پیدا کوي دا ټول جمع کوي بیا دا سم تقسیم په لینت کوي صحیح ده ښه دا چې پوه شوي ښه د هغې څخه وروسته موږ داسې زه ورته وایم چې موږ ته همدا پرنټوه صحیح ده موږ ته پرنټوه څه شی چې مطلب سم یې څه شو سم یې زه ورته وایم چې سم یې چې دی calculate sum دا یو فنکشن ده صحیح ده دا مې دلته وکړم بیا د هغه څخه وروسته بله کال کوم ګره دننه مې کال کوو صحیح ده د اوټر فنکشن په دننه کې دلې ورته وایم چې لایک ای وی جی د ای وی جی اوریج کوم دی دلته به ای وی جی د هم پرنټ شي صحیح ده ښه د دې څخه وروسته دا پروسس ډیټا زه څه لیکم کال کوم لومړی فنکشن چې زموږ هغه فنکشن کال کوم خو دلته موږ څخه نمبرز غواړي نمبر ته داسې نشي ورکولی چې دا رقم ځکه ګره تاسو فکر وکړئ ما دلته صرف او صرف یو پارامتر ورکړی نو زه مجبور یم دلته یوه ډیټا ورکوم دوه نشي ورکولی ځکه به موږ ته غلطي راکوي نو دا یو دې په خاطر موږ تاسو لیست کاروو ځکه چې په یو وریبل کې زیاته ډیټا ته کولی شي سټور کړي دې په خاطر لیست ډیټا سټرکچر دی وروسته به وایو انشاءالله تعالی
ور روان یو. صرف او صرف تاسو زده کړئ چې مطلب د لیست چې دی په یو وریبل کې موږ کولی شو زیات ډیټال سټور کړو، لکه ارې چې تاسو په جاوا کې یو بل ځای کې ویلې ده. صحیح ده؟ نو دلته به داسې کوو، دلې ورته وایو چې مطلب 40 مطلب 23 او شپږ اویا اوه شپېته مطلب مطلب دغه ګره ډیټا ده زموږ سره. څومره ډېره ډیټا شوه که نه؟ دا ډیټا ده. دا چې ته سمې پیدا کړې او اوریجې پیدا کړې زیات کار غواړي، صرف او صرف دا ولیکه او راځه پروګرام رن کړه. ګورئ څومره اسانه. موږ ته یې سم هم پیدا کړه، ټول یې جمع کړي، او موږ ته یې اوریج هم پیدا کړي چې اوریج یې 900 دی 932. نو په دې ډول موږ تاسو به وروسته دا nested function کارولی شو او په دې ډول یې کارولی شو. نو مو تاسو اگزامپل زیات لرو، زه غواړم چې مطلب اگزامپل زیات تاسو ته ووایم، خو داسې ده چې موږ سره دغه وخت یاري نه کوي او د ویډیو بیا لینډ زیاتېږي. نو هیله ده چې پوه شوي ملګرو او ویډیو له ملګرو سره شیر کړئ. انشاءالله تعالی که تاسو ته درسونه خوند درکوي او درسونه راجذب کړي، خامخا له ملګرو سره چینل شیر کړئ تر څو نور ملګري مو هم له دغه ډول ویډیوګانو څخه خبر شي او چینل سبسکرایب کړئ، موږ سره موږ سپورټ کړئ تر څو مو تاسو خپل دغه مزل مخته بوځو. مننه د خدای په امان ښې چارې. په نیکسټ ویډیو کې مو تاسو کوم چې ډیکوریټرز دي او آیټریټرز دي، همداسې جنریټرز دي، هغه مهمې موضوعات چې په پایتون کې دي هغه به انشاءالله تعالی مو تاسو وایو. د خدای په امان ښې چارې. دعاګانې کې مو یاد ساتئ.